السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زما پښتنو مشرانو کشرانو، امید لرم تاسو ټول بخیر خوشاله وئ. نن زه دوبۍ یوئي کې بلکې موسی په سایډ کې یو باغ ته راغلی یم. فارم ته ساري باغ نه خو رالم، دلته فارم ته راغلی یم. تاسو باندې وینم دلته چې څومره ګړي بېزې غوا چیلي دي، دا ګوره ټول زما نه وتښتېدې منډې وایي. دا ګړي دي خو ټولې زما نه تښتي. اوهو دا پته نه لګي چې څه وجه ده یار، ټولې زما نه وتښتېدې. الکه زبردست نه ښکاري که نه ویډیو کې نه ښکاري. دا پکې میښې دي ماشاءالله، کافي غټ باغ دی. یا الله خیر. دا پکې میښې دي او دا هم میښې دي ټولې. دا د ګاډي له ځکه راځي څه چې فصل یې راله راوړو، خو فصل پکې نن نشته د ګاډي کې. زه صرف رالم خالي دې کسان نن پکې صرف وړل راوړل. دا ګړي بېزې خو د ما نه تښتېدې، دا میښې مې ورو ورو خواله را روانې دي. او هغه هم ګړي د هغې خوا هم لږ ورځم چې تاسو باندې وایي ماشاءالله. او دا بس همدغه یو عربی دی، نوم یې نه اخلم، خو دا دغې باغونه دي او دا یې فارمونه دي. او بس ځان له شوق له به ساتي، سله به ساتي، کجورې هم دي، غواګړې بېزې چیلي هم دي او سبزیانې هم دي. د خیره څه غټې غټې کمپنیانې هم دي، په هغې کې هم د خدای بلا شي نوکران دي. دا وګورئ دا ګړي دي، که غواګانې دي، دا د غواګانو فارم دی، خو ټولې رانه وتښتېدې یاره. غواګانې دي دا ښکلې غواګانې دي. دا فارمۍ غواګانې دي. او دا څه کوي؟ بس دا تاسو چې څه ولیدل غواګړي بېزې چیلي چې دا سم دي، دا ټول د دې د ځان لپاره دي، هېڅ څه کاروباري لینډین لپاره نه دي. بس ځان له خوري، ځان له اسکي او ځان له حلالۍ کیسې وکړه. بس موږ انشاءالله دې فارم نه اوس ځو. او که ویډیو ستاسو خوښه شوي نو خپلو ملګرو سره، رشته دارانو سره شیر کړئ، شریک کړئ، سینډ کړئ، سټیټس باندې ولګوئ او چینل لازمي سبسکرایب کړئ، ځکه چې نورې ویډیوز به هم ډېرې ښکلي راځي انشاءالله. چې څنګه ویډیوز اپلوډ کوم نو تاسو ته به بیا نوټیفیکیشن ملاویږي. نو چینل لازمي سبسکرایب کړئ که تاسو نه وي. بای بای، الله حافظ.